Hello my dear students, welcome to my YouTube channel. In this video, you will learn basic English. You will learn how to introduce yourself in English language. Let's get started. سلامونه ګرانو زده کوونکو. په نننۍ ویډیو کې به تاسو زده کوئ چې تاسو په انګلیش کې څه رقم ځان یو چاته معرفي کولی شئ، یعنې د خپل ځان تعارف به تاسو څه رقم کوئ. نو دا کلاس او دا ویډیو ډیره د کمال ده. انشاءالله د دې په مدد سره به تاسو روان انګلیش شروع کړئ. که تر ننه مو روان انګلیش نه وویلی نو په دې ویډیو کې انشاءالله ستاسو ارمان به پوره شي چې تاسو روان انګلیش شروع کړئ. نو ویډیو در سره تر اخره پورې وګورئ. نو راځئ چې ویډیو شروع کړو. کله چې هم تاسو یو چاته ځان معرفي کوئ، د خپل ځان تعارف کوئ، نو شروع به کوئ د هیلو او های نه. د دې دواړو مطلب دی السلام علیکم یا سلام. هیلو او های. هیلو چې دی دا فارمل دی، یعنی ډیر یو په رسمي ځایونو کې کاریږي. های چې بیا دی هغه انفارمل دی، یعنی تاسو داسې په یو رسمي ځای کې چې هغه فارمل ځای وي هغې کې تاسو نشئ کولی چې دا وکاروئ، د مشرانو په مخ کې نشئ کارولی. یعنی تر ټولو بهترین کار چې کوم دی هغه د هیلو ویل دی، او د دې دواړو مطلب دی د هیلو های السلام علیکم یا سلام. بیا به وایي ګډ مارنینګ سهار پخیر، ګډ آفټرنون مازدیګر پخیر، ګډ ایونینګ ماښام پخیر. یعنی چې تا په کوم وخت کې د خپل ځان تعارف کوو هماغه وخت ویلی شي. اوس به زموږ نه پوښتنې کوي چې هاو آر یو، څنګه یې؟ نو ته ورته ویلی شي آی ایم فاین، زه ښه یم. آی ایم ګډ، زه ښه یم. آی ایم ګریټ، زه ډېر ښه یم. د دې درې واړو مطلب دا دی بس چې زه ښه یم. هاو آر یو، ته څنګه یې؟ یعنی داسې هم درته ویلی شي هاو از اټ ګوینګ. د دې مطلب بیا هم یعنی ته څنګه یې. هاو از اټ ګوینګ، ته څنګه یې. یا داسې هم درته ویلی شي هاو آر یو ډوینګ، ته څنګه یې. هاو آر یو ډوینګ، ته څنګه یې. یا داسې هم ویلی شي هاو آر یو ډوینګ ټوډے، ته نن ورځ څنګه یې. یعنی دا ټول که درته ووایي مشکل نه لري، معنی یو معنی ده، بس مطلب یې دا دی چې ته څه رقم یې، څنګه یې. ته بیا هم ورته همداسې ویلی شي آی ایم فاین، آی ایم ګډ، آی ایم ګریټ. د دې درې واړو مطلب دا دی چې بس زه ښه یم. Now let's introduce ourselves. اوس اجازه راکوئ چې خپل ځانونه معرفي کړو. هغه موږ سره یو شارټ سنټنسز وو چې موږ څنګه یو انټروډکشن شروع کړو. یعنی د هیلو های نه به شروع کوئ، بیا به پکې هماغه وخت وایي چې په کوم وخت کې تاسو ځان معرفي کوئ. بیا به ورته وایي چې زه ښه یم، بس مننه، کوم خاص څه نشته. بیا به ورته وایي خپل نوم به ورته اوس وایي My name is Ali. زما نوم علي دی. I am from the UK. زه د UK یم. I am a student. زه یو سټوډنټ یم. I am 20 years old. زه د 20 کالو یم یا 20 کلن یم. I am 20 years old. زه 20 کلن یم. دا ستا تعارف و، یعنی داسې ورته ویلی شي My name is Ali. زما نوم علي دی. زما خپل نوم شفیع الله دی، نو زه ویلی شم My name is شفیع الله. زما نوم شفیع الله دی. اوس که ستا هر نوم وي د هغه نوم ویلی شي. اوس چې د کوم ځای ته ورته بیا په دویم سنټنس کې هغه ځای وایه I am from the UK، یعنی زه د UK یم. اوس ته چې د هر ځای هغه نوم ورته ویلی شي. بیا ورته ویلی شي I am a student. زه یو سټوډنټ یم. که ته سټوډنټ نه یې، کوم بل څه هغه هم ویلی شي. ډاکټر یې، انجینیر یې، یا ټیلر یې، ډرایور یې، هر شی ته کارولی شي. سیلر یعنی کوم شیان مایان چې خرڅوي. شاپکیپر دکاندار یې، چې ته هر څه هغه ورته ویلی شي. بیا چې د عمر څومره و عمر ورته وایه I am 20 years old، یعنی زه 20 کلن یم. که ته اوس د 13 کالو وي بیا ورته ویلی شي I am 18 years old. که د 19 وي 17، که د 15 وي 15، که ته 21 وي 21، که د 22 وي 22. یعنی خپل عمر چې د هر څومره و هغه ورته ویلی شي. Now you try. اوس به تاسو کوشش کوئ. ګوره خو ما ځان معرفي کوو، اوس تاسو ځان معرفي کوئ. زه درته لږ سنټنس وایم، تاسو به پوره کوئ. لکه My name is
اوس ګوره my name is زما نوم دی اوس تا خپل څه نوم دی هغه به دلته ته ویلی شي داسې ویلی شي my name is احمد زما نوم احمد دی دویم سنټنس کې I am from اوس ته چې د کوم ځای هغه ځای نوم پسې ولګوه I am from پاکستان یا افغانستان یا انډیا قطر سعودي عرب یا یونایټډ عرب امارات چې د هر ځای هغه ورته ته ویلی شي I am a student زه یو student یم داسې ورته به ویلی شي I am a student Now let's learn to be verbs اوس به موږ to be verbs زده کوو په دې دویم پارټ کې او دویم سیکشن کې د دې ویډیو به موږ to be verbs زده کوو هلته چې دی اوس I am موږ وویو که نه نو دغه am چې و دا to be verbs و لکه موږ to be verbs لرو درې دانې اول لرو SMR د دې M دویم حالت به واز دی او د S دویم حالت بیا هم واز دی او د R دویم حالت به ور دی یعنی SMR چې دی هغه په د پریزنټ ټینس کې کاریږي واز او ور چې دی هغه په پاست ټینس کې کاریږي او د دې پنځو واڼو به دریم حالت چې دی هغه بین دی بین به په پرفیکټ ټینس کې کاریږي نو داسې ویلی شي I am زیم یعنی M د I سره لګي I am زیم You are ته are د جمع دپاره کاریږي یعنی ته They are هغوی دي We are موږ یو He is هغه دی She is هغه ده It is دا دی لکه مثالونه درته وایم I am happy زه خوشحاله یم I am happy زه خوشحاله یم You are my friend ته زما ملګری He is a teacher هغه یو استاد دی She is at home هغه په کور کې ده It is a book دا یو کتاب دی We are students مونږ شاګردان یو They are busy هغوی مصروفه دي They are busy هغوی مصروفه دي Now repeat after me اوس به زه جمله وایم او تاسو زما نه وروسته تکراروئ I am ready زه ready یم تیار یم ته کولی شي دا جمله اوس په ما پسې تکرار کړي I am ready You are strong ته قوي strong مطلب یو څوک چې په طاقت کې قوت لري You are strong ته طاقتور یې قوي He is here هغه دلته دی He is here هغه دلته دی She is happy هغه خوشحاله ده اوس دا جملې درته زه وایم خو په ما پسې وروسته تکراروئ She is happy هغه خوشحاله ده We are learning English مونږ انګلش یادوو We are learning English مونږ انګلش یادوو They are my friends هغوی زما ملګري دي They are my friends هغوی زما ملګري دي And at the end of this video please practice every day repeat this video again and you will speak English very soon په دې ویډیو کې چې څه هم ډېر د کمالو او تاسو د هر څه چې دی هغه ډیلی یعنی روزانه د ځان سره تکراروئ د خلکو سره خبرې وکئ په انګلش کې د خلکو سره کمیونیکیشن وکئ یعنی ډسکشن ورسره کوئ په یو شي باندې کله چې تاسو هم خبرې شروع نه کوئ انګلش نه یادېږي خبرې شروع کوئ چې انګلش یاد کوئ که دې ویډیو نه مو یو څه یاد کړي وي په علم کې مو اضافه راغلی وي څه هیلپ یې در سره کړی وي په همدې ځای کې در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ انشاءالله په بله ویډیو کې به سره بیا ملاویږو